بسم اللہ الرحمن الرحیم رازو بیا ٹھیلی پروگرام تھا خا خا شبیلا ٹھیلی دے شروع کنا خا رازو بلتا اسکیپ لکھو خپل کمپنی خلاصو سلیک کمپنی تھا دا لزر زمون کمپنی تھا پاسورڈ یو دو درے دے یوزر نیم سیف زیادہ دے او بیا پاسورڈ یو دو درے زمون کمپنی خلاص شو پر نورس مونگا تو پرچیز بانے کار کرو اکا پرچیز آرڈر بانے کار کرو پرچیز ام کار کرو او پا پیمنٹ ام کار کرو سنگا مونگ پرچیز آرڈر چوڑو خپل وینڈر تا سپلائر تا سنگا مونگ پرچیزنگ کو او سنگا مونگ بیا دا پرچیزنگ دا پارا پیمنٹ کو چکی کم پرچیز ام کرو او کم کم اکاؤنٹونو باندې دا تاثیر واقع کی رپورٹ مونږه کتل وکړه نه چې رپورٹ کې کوم ځای کې افیکټ واقع کی نن راځو مونږ په سیلز باندې کار کوو انوینټری مو غسل زمون کسٹمر راغی مونږ نه دا اخلي نو چې کله مونږ په کسٹمر باندې چې شي خرڅو هغه به مونږ تاول پرسی آرډر کوي کنه هغه نه وروسته به چې کله پرسی آرډر وکړو مونږ ته انوینټری جوړو هغه مونږ نه اخلي پرچیز کوي چې کله پرچیزینګ وکړو نو هغه باندې زمونږ پیسې چارج کیږي یو خو ته چې زمونږ پیسې زیاتیږي بل خو ته زمونږ انوینټری کمیږي چې کله زمونږ انوینټری کم شي په هغوی باندې زمونږ اکاؤنٹ ریسیویبل چې مونږ دپاره اکاؤنٹ ریسیویبل دی هغوی دپاره اکاؤنٹ پیبل دی دا څه کیږي زیاتیږي پوه شو په خبر باندې اوس راځو نن په دې باندې کار کوو ستا خواله دار چې دا تا کویک بوک ویلی چې کویک بوک باندې کویک بوک دی ویلی تیوري دی ویلی په دې شیانو پوهیږي بې ته خپله تیوری آسانه ده ته دې لپاره زه راځم اول څه کوم اکاؤنٹنګ انفارمیشن ته راځم ګورم لیجاز کې چې ما سره ډسپلی کې زه ګورم چې ما سره کسٹمران شته که نشته را سره دلته ګورم ما سره صرف ما سره یو اجمل دی دا زمونږ سپلایر دی صحیح شوه بل مونږ سره محمد شفیع دی دا زمونږ دام زمونږ هغه دی کسٹمر دی شفیع زمونږ کسٹمر دی او اجمل زمونږ زه څه کوم دلته یو بل مونږ سره شته محمد حامد دا هم زمونږ کسٹمر دی زه یو دو دانې نور نوي جوړوم خبر پوه شوې راځم اول الټر ته هغه ته راځم څه ورته وایي دي بیلنس شیټ ته راځم چې مونږ باندې خو د دوی پیسې میسې چې نشته زه راځم خپل دا لایبلټي ګورم لایبلټي کې زه ګورم چې سنډري کریډیټرز کې زمونږ باندې چا پیسې میسې سپلایر نشته دي صحیح شوه لایبلټي او زه راځم کرنټ ایسټ کې ګورم چې زمونږ سنډي ډیبټرز کې باندې څومره چا باندې پیسې شته کنه صرف محمد شفیع باندې شته نور باندې شته نور ختمو مزه صحیح ده څه کوم ختمو مې راځم اکاؤنٹنګ انفارمیشن ته راځم دلته شراغ نیجر ته راځم او الټر ته راځم دا اجمل نه دی دا اخلمه ډیلیټ کوم دی باندې چې کلک کلک وکړو سوری یو صبر کو دا ډیلیټ کی ځکه کله چې تا یو هغه کسٹمر یا وینډر یو ٹرانزیکشن اوچر دغه په هیستوري کې ریکارډ کو هغه به نشي ډیلیټ کولای څه کوم زه راځم دا محمد شفیع خو نشم کولای حامد باندې کلک کوم ګوره حامد اوس ډیلیټ کولای شي نو تاسو ګوره سینی اول کې مونږ چرې مونږ هغه باندې یا چی خرڅ کړی کسٹمر چی هم خرڅ کړی به کوینډر چی هم ته غستې نو زه هغه نشم ډیلیټ کولای همدارنګه زه راځم څه کوم بل وحید خان ګورم وحید خان زه ډیلیټ کولای شم څه دغه په هیستوري کې کوم ٹرانزیکشن تر اوسه مونږ نه دی ریکارډ کړی نو زه ګوره زه ناجمل ڈیلیٹ کولای شم ګور ڈیلیٹ کار نه کوي او نه زه هغه ڈیلیٹ کولای شم محمد شفیع ڈیلیٹ کولای شم زه دوه نوی کسٹمران جوړوم شفیع ڈیلیٹ کولای شم دا او شوي از څه کوم دا شفیع ڈیلیٹ کوم ڈیلیٹ باندې کلیک کوي یس مت شفیع ڈیلیٹ کوته او شي په خبر باندې رازم څه کوم لازم به دا بیلنس شیټ ته بیلنس شیټ کې زه سندري کرنٹ ایسټ ګورم خپل صحیح شو بیا هم دارنګي زه راځم څه کوم اوس راځم یو دوه دانې یو نوی کسٹمر یو نوی وینډر جوړوم لیجر ته راغلم ډسپلی ملټیپل لیجر راغلم تر تم چې انډر ګروپ چې شي آل آیټمز ځکه چې ام وینډر جوړوم دلته ام کسٹمر جوړوم انټر نه کلیک زه د پاور لینک په نوم باندې پاور لینک صحیح شو کمپیوټر سیلز پاور لینک کمپیوټر سیلز په نوم باندې زه یو دنه وینډر جوړوم
شي جوړو ما سانډري کریډټرز اندره زه سامان اخلم اوپننګ بیلانس زیرو یا زه قرضدار یم فرض مثال یو لکو 500 روپۍ ده نه قرضدار یم دا شو صحیح شوه انټر به کلک کو دا د کم تاریخ دی دلته ګوره ما نه پښتنه کې پاور لینک زه تم چې دا دغه تاریخ دی صحیح شوه د دې کس نوم چې مثلا دلته ما پاور لینک لیکلی که نه نو کولی شي دغه کس نوم مشخص کړي زه تم چې همدغه د پاور لینک لیکم ځکه دا شرکت دی کمپیوټر سیلس دا مې ته ولیکو بل ډیو ډیټ اور کریډټ دا په څومره ورځو کې دا به ته پته ورکې زه تم چې دا به زه باید په لس ورځو کې دته ورکم یعنی لسم د اپریل 2019 کې اوس یو درشم د درې مې دی کنه دا د لسم د اپریل لږی 100 روپۍ دی دا یو نیم زر یو نیم لک روپۍ دا کم اماؤنٹ دی دا کریډټ اماؤنٹ دی موږ لپاره صحیح شو انټر کلک کوم انټر کلک کوم بیا ول اماؤنٹ شته نه بیا دا وشو بل زه خپل یو کسٹمر جوړم په نوم دو قاری مخلص صحیح شو قاری مخلص کمپیوټر سیلز صحیح شو دا زمونږ چې دی کسٹمر دی سانډري ډیبټرز ته پکې او دا زمونږ یو لک روپۍ قرضدار دی صحیح شو او دلته زه راځم دلته زه لیکم چې دا قسم نوم شری قاری مخلص دا مې ته ولیکو صحیح شو دا تم چې یار دا ما ته په سورس کې راکې شل ورځ کې ورکې صحیح شو شلم د اپریل باندې او بیا مې انټر کلک کو دا وشو کېږي هغه نور څه بیا لاندې راځم یو انټر کلک کوم ما نه پښتنه کې چې دا انټری دا شیان چې تا چینجز راوستو دا کوم نیو انټری چې راکړل دا سیف کې وتم یس سیف کوم بل بیا سیف شمه سره اوس ما سره یو خالی مخلص جوړ شو چې هغه زما کسٹمر دی بل زما پاور لینک زما سپلایر دی راځم بیک بیک تراغلم اوس څه کوم سیل آرډر مثلا ما ته قاری مخلص زما وینډر دی ما د شیو کو سیل آرډر وکړم راځم چې راځم آرډر وشر راځم آرډر وشر ته چیز لاړم اوس وګورم زما پرسیز آرډر کار کوي اګوره ام پرسیز آرډر کار کوي ام سیل آرډر اوس خپل ډایرکټ سیل آرډر راغلی دی که پرسیز آرډر اته خپل چاته کې دی باندې مطلب کې کته دا چا سیل آرډر کله وه ریکارډ کې پرې مطلب کې کله کله دا کار نه کوي چې کار نه کوي راځي به فیچرز ته فیچرز چې راغلي انوینټری بکس تل تاسو ګوره الاو پرچیز آرډر پروسیسینګ یس دی الاو سیل آرډر پروسیسینګ یس دی کچې دا نوې کار نه کوي دلته به راځي دا فالک بای ډیفالت دا نوې نو اوس ان از ضرورت نشته چې چینجز پکې راوړم صحیح شمه نو څه کوم سیل آرډر نمبر څه دی وان دې ماته چا سیل آرډر کړل دل د پارټي اکاؤنٹس نیم کې ماته دا وی چې تا ته چا سیل آرډر کړل سپیس کلیک ټول هغه لیجر تا ته کي نو ته ماته چا سیل آرډر کړل خالي مخلص سیل آرډر کړل دي کسٹمر زما کسٹمر دی انټر مې کلیک کو ما نه د خالي مخلص په اړه کې معلومات وړي دا مال چې لګي چاته لګي خالي مخلص ته ان بایر ډیټیلز ان دا کسو دی خالي مخلص دی دا ادرس چیرته دی تم چې کابل کوټه څنګه کې دی چایشوا علیکم چی ڈسٹرکٹ نمبر 3 بل سرٹیکس دشان نمبر زمون کار سنشت دی بل آرڈر ڈیٹیلز مانا غوار چی دتا دا آرڈر کڑے دی ٹرمز آف پیمنٹ سر تا ویلی چی تا دا پیمنٹ سو رزی کی کم ماتی لی چی دتا تا پیمنٹ ویتن دیش رزی کی یو مشکی دا دا کوم سایشوا بل ادر ریفرنس کی کچی دیتا سنور رسی ریفرنس نمبر چی شی دا غا ادر دا انٹر کولی شی دا زی سکی پوم نشتا پکی ٹرمز آف ڈیلیوری نو مطلب دارے چی دا تا نه غوښتل چې په سورس کې دا مال ته ډیلیور کړي ما ته ویل چې دا مال ماته په داس سورس کې پکار دی دا انوینټری ماته پکار دی آیټمز ماته پکار دی ډیلیور کړي انټر مې کلیک بل ډیسپچ ټو ډیټیلز کې نو مطلب دا رہی چې ری دا کس ته ته دا انوینټری لګي د چی شي پتر لګي ټرین باندې لګي په موټر باندې لګي هینډ ډیلیوري پر پاسا باندې لګي بای مثلا ایئر پلین لګي په چی شي لګي زه تم چې دا په ټرین باندې صحیح شو ډیسټینیشن چیرته لګی دا مثلا ګور یو بایر ډیټیلز دي صحیح شو یو ستار ډیټیلز دي دا خو د بایر ډیټیلز خود ته هغه اصلي د دکان او د ګودام ادرس مدرس شي دي زه ته بیا ځل لګم اما هغه ادرس لګم لیکم کابل کوټه سنگي صحیح شو ځل لیکم چې شاپ ها آسیا مارکیټ صحیح شو لیکم چې شاپ نمبر یو سلو شل انټر کلک کړه چې انټر کلک کړل تم دا آرډر نمبر تروري دا آرډر نمبر ته چینج کول شي هغه اټومیټیک خپل اوټو کوي صحیح ده زه تم چې نه صحیح ده ضرورت نشته چینج کوم بیا چې کله انټر کلک کړي تا نه بختنه کړل ته ګور ما چې کله د قاری مخلص نوم واغس ما ته خپل دا وی چی دی باندې کرنٹ بیلانس ستا یو لګ روپۍ نور قرض دی
خبره پوه شوې چې دا موږ دپاره اکاونټ ریسیبل دی، هغه دپاره اکاونټ پیبل دی، هغه باندې زمونږ قرض دی چې هغه دا لایبریټي کېږي. نو دلته ماته وایي چې سیلس لیجر واخله، ماته ته ویل چې په پرچیز کې مونږ څو قسمه لیجر جوړو، دوه قسمه لیجر جوړو، یو پرچیز آرډر لیجر جوړو، یو پرچیز اکاونټ لیجر جوړو. صحیح شوه، سیل کې مونږ یو سیل آرډر لیجر جوړو، یو سیلس اکاونټ لیجر جوړو. نو دلته به څه اخلي چې مونږ سیل آرډر وکړو، سیل آرډر به اخلي پکې. دلته اوس ماته وایي نیم آف آیټمس څه شي څه شیان ته دلته تا تا د آرډر کړی دی، سپیس به کلک کړي، سپیس یې کلک کړو. زه ته هم چې یاره دا مانا یو ډل انسپایرنګ کمپیوټر سیل آرډر کړی دی. صحیح شوه، ښه ډو آن په دغه تاریخ باندې ماته هغه کړی دی. سو دانې د دې ماته ویل چې یاره دېرش دانې دا راته ولېږه. صحیح شوه، سوري دا نشته دي، نه نیګېټیو سټاک، ځکه دا کم دي سره، ښه نشته سره. زه د څه کوم اسکیپ کوم بیرته یو دی خلی اخر دا غدي ګور لس نشته ما سره، ګور ډل انسپایر نشته سره، ما سره صرف دا سیمنٹ پیمنٹ دی پکې. په خبر پوښوي خو زه څه کوم دا اسکیپ کوم، کمپیوټر مبیټر سره نشته دي، اسکیپ کلک کوم، بیرته اسکیپ کوم. خیر دی، زه څه کوم ډایرک هغه کو پرچې آرډر کو، چا ته پرچې آرډر کوم، سپیس می کلک کړو تم چې دا پاور لینک ته می پرچې آرډر وکړو. صحیح شو، نور معلومات ډیټیل نه اٹ کوم، څه قدم غویل دي او پرچې آرډر نمبر سو دي دوا. دلته مونږه پرچې آرډر اکاونټ خپل کې. صحیح شو، او چې شي پرچې آرډر تا تو کو زمډل انسپایرن یو سو دانو پرچې آرډر کو دامي شل دانه. صحیح شو، دانه په سو دي، دانه په 15000 روپے دي. پوه شو په خبر باندې، نو دا مرته ویلي نو دا ټول 100 روپے کېږي، درې کې روپے شو کېږي. بل ډو آن په کم تاریخ دا تا ته پکار دي، نو دم شهر اما کم ډیټ چې مدل تا کړه دي، اما غړي صحیح ده ګورلتا، اما غړي تم صحیح شو. کلی کې کتر کې کني لیکم فرق نه کوي. بل لاند انټرنټ کې بل ما یو بل شی مته اډر کړه، ډیل ډیټ کمپیوټر. صحیح شو، دا دې پکې ما سره ددم هم شو نه ته ویلي دي تقریبا لاس تنیم د دوتل دیش ډیر پیسې پیسې نشته سره، دا تقریبا په 100 روپے 2000 روپے دانه دی. صحیح شو، ټول څه شیو لکو 6000 روپے شوی. انټر می کلک کو، بس دا دوه نیلان در اعظم ایرکی باندې ډاون ایرکی باندې اینڈ اف لیست می ته واه خپل اتوماتیک راځي. او بیا لاندې راغلم، دلته ماته وشتا ډیر ثاني پی سی شي کړی دی آرډر وکړه، او ټول 100 روپے سلو لکو 6000 روپے. بیا می انټر کلک کو، دلته نریشن کې ځلی کوم تم چی پرچیز order made purchase order for Powerlink computer station Powerlink computer sales damn to click enter me click man pakhtan ki da safe ke utam yes daush us direct razam se ta account accounts button ta razam padi ban click kom padi me click click ko sakam maris au ko da sales purchase kom jo purchase ban me click ko purchase dil tabaga ریفرنس نمبر ورته کې کوم پرچیز آرډر نمبر چې دی هغه شاندل تور کولای شي کوم معلومات لیکوري. دلته سلیب نه لیکم، انټر می کلک کوم، پرچیز آرډر تا چا تکړه ما پاور لینک تکړه، انټر می کلک کوم. دلته ګور مانه پښتنه کوي لیست اف آرډر، که چیرته تا مخ کې د آرډر کړي او ته غواړې هغه آرډر خلاص کې غلی سنټو د تروري بلې ما آرډر کړو آرډر نمبر سو دوا دا او تخلم او انټر کوم، انټر چې کلک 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 کوم کمبل پرچیز آرډر د کړه وکنه دم چې اینڈ اف لیست بل زنا کوم دا یو نه صحیح دی. ډیټیلز کې نو څه معلومات نه کوم، فقط انټر کوم، کله چې انټر می کلک کدل تما ته پرچیز لیجر به اخلي. دل د څه کوم پرچیز اکاونټ به اخلم، کله ته پرچیز آرډر دل د پرچیز اکاونټ نو دلته اوس ماته کور هغه اتوماتیک هغه هیستوري نه راشن راته واغسلو. بیا مې انټر انټر کلک کو، دلته مان دا پښتنه کې چې مطلب دا کوم آرډر چې تاکړو کنه هغه نمبر دا پښتنه کې دا شانه کې کچې ته اسکیپ کلک کې اینڈ اف لیست هم اخلي. صحیح ده، خوخه خبردار چې کله دلته راغلي ایرو کې باندې کلک کوه، ایرو کې ډالیک لاندې راځي آپشن اسکیپ کړئ دتا چې اسکیپ کو اور اینڈ اف لیست مخفله وروړي دا نو ډیټیل مخفله وروړي. او بیا څه کوم دلته نرشن کې چیلې کې پوری کنه لیکي ضرورت نشته دی، یس مې کلک کړم شو خبره پوه شوې. وو زه څه کوم بیر ته زمون څه کوم اکاونټس بٹن ته کلک کوم، پلی باندې پدې کلک کړو تم چې ما زه پیمنٹ کوم ځکه انوینټری می پرچیز کړ اوس کوم پیمنٹ کوم. نو زه څه کوم راځم پیمنٹ تیار خپل انتخاب شوی دی ګوره، پیمنٹ چاته کې څوک دلته ګوره او کوم اکاونټ چاته پیمنٹ کې ځوتم چی کاری هغه ته پاور لینک ته پیمنٹ کوم. خبر پوه شئ، انټر کلک چکل انټر کلک ماته وځي کاری هغه نه پاور لینک نه 100 روپے قرضه لري ولکو 15000 او 20000 روپے ځکه په خوانیم سره سره قرضه لري 15000 او 20000 روپے بالکل. نو 100 روپے تو ورکه دا مخکې پچی آرډر چې مونږ کړو د 100 روپے
سلور لك شل سلور لك شل زه خو زه سکه مخه دې نشه دا کار کوم زه لازم ګورم چې ما سره پیسې میسي چې شته کنه شته دي لازم دلته کرنسی سیټ کې بینک اکاونټ څخه ګورم 16 روپۍ دې ما سره یو لکه 50000 روپۍ دا خو بيخي کمې دي ما سره نو بل ګورم سانډي ډیپټرز کې یو لکه روپۍ زما په خپل کسٹمرانو باندې قرض دی صحیح ده یو لکه روپۍ دا څو یو لکه روپۍ دا مخلمه صحیح شو څه کومه لازم دلته اول سوري دلته لازم خپل د اکاونټینګ انفورمیشن باندې کلیک کوم او بخې هغه ته اکاونټینګ وچت لازم سپورتم ریسپټ کوم ریسپټ چانه کې زما په چا باندې قری مخلص باندې یو لکه روپۍ قرض وي دا ریسپټ کوم ما ته ګور ستا په دې باندې یو لکه روپۍ قرض یو تم دا یو لکه روپۍ د ماته راکړي چرای کړي دا یو از کوم ریفرنس نمبر اجست کول غواړم تم بالکل په دې کلیک وې دې په هیستوري کې یو ریفرنس نمبر شته چې هغه ده پدې باندې پندینګ بل دی ورته تاسو پکړی نه دی تاسو صحیح ده دا مې واغسل انټر انټر مې کلیک کو بس نور څه کوم دا 25 کې ډیبټ کول غواړی دا پیسې ضرورت نه دا ډیبټ کوم 25 کې کیش اکاونټ کې کیش اکاونټ کې ډیبټ کوم انټر مې کلیک کو نو کیش اکاونټ کې دا یو لکه روپۍ زما څه شوي ډیبټ شوي هغه نه راسته څه نریشن کې شېلې کې نه لیکم یس مې کلیک کو دا زما ډیبټ شوي مو زه راځم اسکیپ کلیک کوم مو وګورم زما بیلانس شیټ کې زما 100 روپۍ شوي کرنټ ایسټ کې کرنټ ایسټ کې بینک اکاؤنٹ کې وګورم زما 100 روپۍ شوې دي یو لکه 50000 روپۍ دادي صحیح شو او کیشن هند کې یو لکه روپۍ دادي مثلا زه اوس څه کوم دا یو لکه روپۍ کیشن هند نه لګم چې تا عزیز هغه ته بینک کې کوم اکاؤنٹ کې بینک کې وګورم عزیز بانک دی ها کابل بانک دی دا 50000 هم لګم چې تا کابل بانک تاول او هغه نورم لګم کابل بانک صحیح شو دې لپاره څه کوم لازم بیرته وزم دی جنا او دلته لازم پاک هغه کې او اکاؤنٹینګ وچا باندې کلیک کوم او دلته سره هم هغه خلک کانترا وچا انتخاب کوم دا چې انتخاب کوم چې پیسې کریډیټ کوم د کوم اکاؤنٹ نه کریډیټ کول غواړی د عزیزی بانک نه عزیزی بانک وتا سره 50000 روپۍ دي زنده 50000 روپۍ ټول زه کوم کریډیټ کوم خاډه معلومات نور ضرورت نشته دا ټیکن د سیر شته په کې صحیح شو نو څه کوم دا 25 کې ډیبټ کول غواړی ته تم چې دا زه ډیبټ کوم په کابل بانک کې ډیبټ کوم خبر پوښ وین دا دیو کابل بانک چې دا کل ډیبټ کې تاسو یو لکو 50000 روپۍ کې بیا مې انټر کلیک کړ نریشن کې سنلی کوم یس مې کلیک کړ دا وشو بیا هم دا رنګ رزم کانټر نمبر 2 اخلم تم چې سکوم د کیش اکاونټ کې دا پیسې سکوم کریډټ کوم یو لکو روپۍ یو لکو روپۍ مکمل کریډټ کوم 25 کې کریډټ کې تر رزم دا په کابل بانک کې کریډټ کوم خبر پوه شو نو ټول پیسې بالکل لاند رزم نریشن کې سنلی کوم یس کلیک کوم دا وشو اوس رزم تاسو ګورم ما سره په بیلانس شیټ کې په کرنٹ ایسټ کې کیش ان هند کی صفر دی او بینک اکاؤنٹس کې وګورم کابل بانک ټول پیسې ما سره سوشوید بلا کا 50000 نور اکاؤنٹ کې پیسې نشته دي زه لایبیلیټی کوم لایبیلیټی ما 100 روپے د کم لایبیلیټی کې سند کریډیټرز کې ما سره پاور لینک کمپیوټر سیلز نه قرضدار یم 100 روپے قرضدار یم یو یو لکه 50000 روپے دي هغه خو اوپن بیلانس وو سلور لکاو 60000 روپے دا چې شری سلور لکه 60000 روپے تا پرچیز کړ کم پرچیز مې کړې دي یو ډل انسپایرن مې غسی صحیح شو او بل مې شي غسی دې کې بده چلو کوم لایو لکو 60000 روپے به ورکو نور به پریدو صحیح شو چې دا لسانه پیسز مونږ واخلو نو زه څه کوم راځم دلته بیا اسکیپ مې کلیک کو اکاؤنٹینګ وچر ته زما او دم چې زه څه کوم پیمنٹ کوم پیمنٹ چاته کې لو کمپیوټر پاور لائن کمپیوټر سیل څه کوم دنه 100 روپے قرضاره ما 100 روپے ورته پیمنٹ کوم یو لکو 60000 روپے زه ته پیمنٹ کوم صحیح شو دا کوم ریفرنس نمبر اجست کول غواړم بالکل کمی دی نن تا ګور یو لکه 50000 روپے به تو اخلو دا یو لکه 50000 صحیح شو دا دو نمبر نه اخلم زه تم چې دا یو لکه 50000 روپے یو لکه 60000 صحیح شو دا به تو اخلم دا زم په خانه قرض راوم دنه زه تم چې نه سو تا اخلم دا سلور لکه 60000 روپے نه نه دی زه یو لکه 60000 روپے سکوم پیمنٹ کوم تا پوښتنه په خبر باندې ښه چې کوم اکاونټ کریډټ کول غواړي زه تم چې ما سره کابل بانک اکاونټ دا کریډټ کوم کابل بانک اکاونټ نشته پیسې او لکشل زړه کریډټ سور باندې کې یو لکه 50000 روپۍ پاتې مې مې انټر کلیک کو بدل تبیا سے انټر اسکیپ کو انټر انټر کلیک کوم درشن کې چینل کوم اسکیپ کوم مخکې لاړم خبر پوښوي نو څه کوم اوس زرا زمو ګور زما لایبیلیټی بلګ زرا کم شي وي دلته را شو ګور سلور لکه 50000 روپۍ زما لایبیلیټی ده او د پاور لینک نه 100 روپۍ قرض راایم زه سلور لکه اول 100 روپۍ ومه اول هغه روپۍ 100 روپۍ وې تورګه ها یو لکه 50000 روپۍ دا اول قرض راوم صحیح شو بیا دینه مې یو لکه ها سلور لکه 60000 روپۍ نور قرض راوم
خبره پوه شوې. نو زه څه کوم اوس زمونږ څه شی پرچی آرډر څه شی سیلس کې زه راځم ګورم خپل انوینټري انوینټري ما سره چی شته که نه شته دی څوک چې مانه سیل کوي نو کرنسی ته لاړم او کلوزنګ سټاکس لاړم دلته څه ګوره ما سره ډیل کمپیوټر شته دی دام خرڅوم دام خرڅوم هغه باندې دا ډیل لپټاپ خرڅوم صحیح شو ډیل لپټاپ کې دواړه خرڅوم ده نو بیا هغه نورو دغه پیمنټ هم وکړه نه نو زه راځم ستر راځم اکاونټ ګوشر ته لاړم نو سیلس خو مونږ کړو کنه هغه سلاډر هم کړو خو سیلس نو کړی سیلس باندې کوم صحیح شو د سیلس نمبر څو دی وان دی صحیح شو لاندې راځم هغه کې سنلی کوم چا تا سلاډر کړی کاری مخلص باندې سلاډر کړی صحیح شو نو نور معلومات چیلی کې ویلې کنه لري کې ضرورت نشته زدا سکوم سوري دلته چې راغله کاری مخلص ته واغسو دلته اوس وګوره آرډر ډیټیل ته چکل راغله دلته به اسکیپ کینا خبره پوه شوې ها دلته سکوم لیست اف آرډر کې چې نشته دمو ته آرډر نه کړې آرډر نه او موږ چې کړې نه زوم څنګه دا سم پرې ها چې پرې خو دې باندې شوې نو زه سکوم راځم آرډر او چې راځم زه سکوم ګوره سلاډر نمبر 1 دی هغه سیف شوی نه دی ویګي نو چا ته آرډر وکړو کاری مخلص مون ته آرډر وکړو صحیح شو نو د کاری مخلص ټول معلومات د ځلې کوم پیمنٹ ټرمز دا شنه مو ویلې خو زموږ مطلب دا چې ته پوه شې نور ضرورت نشته انټرویو کې وکړم صحیح ده نو څه کوم آرډر نمبر 1 دی باندې پکې دا دلته به څه وته وخت سیلز آرډر لیجر وخت ورته د چی آرډر ته وکړو ما ته یو ډیل انسپایرنج پیکشن دانی لرم صحیح شو سو دانی آرډر ماته وکړو د شل دانی آرډر ماته وکړو دانه په 100 روپے دی په 45 می اغسته په سوې خرڅوم په تل لاسه خرڅوم خبر پوه شوې ډیر سندري له کوښې ته زرو پیداش می بل دو انډیټ سرکار نلرم بیا لاندې زراغ لمدل ته بیا بل د شي شي اډر انت ته د کړه دې ځدن چې ډل لټیټ کمپیوټر صحیح شو د سودانې کړه دې دل تر اعظم ځدن چې د ماته سوري د لستانو اډر کړه دې صحیح شو او رې د سودې سو مغسته په دولس مغسته د په 14000 روپے خرڅوي مونږ یو لکه شپته زو پیدا کیږي صحیح شو لاندې راځم په ایروکی باندې اینڈ اف لیست می ته واغسه انټرنیټ لکه پینځه لکه کوشل زرو سامان شو سوري د اینڈ اف لیست می واغسته دلته لاندې زراغ لمه د کیسه تغیرات نه وروم بالکل صحیح ده نریشن کې شینل لیکم انټرنیټ لیکو یس مو ته ویل زما سلاډرم سیف شو اوس د دن روس زر اعظم څه کومه به تر اعظم اکاونټینګ وچاته دوتم شې دو ماته شیو کو هغه سیلف د مانو کو یو سلاډر کو بیا راغه سیلس مانو کو چا سیلس کو سلاډ سیلس هغه ریفرنس نمبر وو توري کې چا کې کم یو مثلا اس لس شل لس دا دغه نمبر نه دی صحیح شو دا چی شو دغه نمبر شو اس او هش دا دغه نمبر دی سلاډر نمبر دی بل اکاونټینګ هغه پارټي اکاونټ نیم کې بیا مغه هغه وخت لري چا ته نه سیلس کو کاری مخلص نه سیلس کو دا شرکله واخه کله شي راځي دا آرډر ډیټیل تر ازي دلته ډیر مهم دی تا ته وی لیست اف آرډرز کی کچیر تا ته د خپل کوم آرډر کړی هغه نمونه دلته تا ته وی لیست آرډر لیست دلته وی تا ته وی ته چې دا کوم تا نه چې کوم ریسلټس دی وکړو دا د کوم سیل آرډر پاساس باندې کړی دی کنه کچیر د کوم سیل آرډر پاساس باندې کړی خو دلته هغه ته انتخاب کا بیا د خواله دار چې ټول ډیټا غځي نه اخلي دلته تر وی زه ته بالکل د ماته یو سلاډر کړو د اغه سلاډر په اساس باندې منه سل سکړو او زه غواړم چې هغه هیستوري دلته راوړې ټول انټر باندې کله کلیک وکې بیا اینڈ اف لیست داخله ما بیا انټر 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 کلیک کوم نو شو غواړم ټول ډیټا دلته نو بل سل سلیجر کې به زه ساخله ما سل سکه ما داخله لګې انټر به کلیک کې نو شو غواړم ټول معلومات ما دلته راو سوزه کړم سلاډر سو واغستو بیا لاندې راغله ما بیا لاندې راغله ما اینڈ اف لیست نو تواغستو د کوم تغیرات نه راوړم نه شي کوم شنه لیکم یس مې کلیک کو دا ما سره سلاډر موشو اوس مونږ سکو ریسپټ کو پیسې ته اخلو ځکه سیلس موشو سلاډر موشو سیلس موشو زه اوس مونږ اوس چې انوینټری به کوم شي دلته راځو سګو انوینټری به مونږ څه شي کړنه سر ته زلاړم ګوره اسټ زمونږ کوم شوی دی او زه کلوزینګ سټاک ته لاړ شم څو ګوره زما
افغان سیمنٹ او پاک سیمنٹ شته او بل نشته هغه خلاص شو کنه خو کچیر د لایبلټی د لارسم لایبلټی وګوره زمونږ زیات شوی دا څولکه سمون لایبلټی د ماته وای سلور لک 50000 روپے ولی سندی کریټرز کې پاور لینک د پاور لینک ها دا خو زمونږ لایبلټی دا قرض دی خو بل خو نه زمونږ کرن ریسټ کې سندی ډیپټرز باندې پیسې زیات شوی دي انځلکاو شل زر روپے دا ولی زکه خاري مخلص کمپیوټر سیلز مونږ نه چی کړیو په دغه تاریخ باندې دوه دانې هغه کړیو سیلس مانا کړیو د سو روپو د پنځه لکو سیلس اکاونټس کې هغه یو لک روپۍ کیش قرضدارو دا مانا هغه مالې سیف کړی سیلس اکاونټ باندې څه کلیک کوم د مانا یو د ډیل انسپایرن بل د ډیل ریلیټډ ماته سیل آرډر کړو د پنځه لک شل زر روپۍ نو ځکه ماته دلته وشي دا زموږ سو روپۍ قرضدار دی پنځه لک شل زر روپۍ پوه شوې ځکه یو مونږ دا قرضدار مونږ نه یو لک روپۍ مونږ ته راکړي اوس بیا ډیبټ شوی دی زمونږ صحیح شوه نو زه څه کوم اسکیپ لیکوم راځم پیسې ریسیو کوم چیرته ځم اکاونټینګ وچرته ځم اکاونټینګ وچرته چې کله سوري اکاونټینګ وچرته چې کله لاړم دلته څه اخلم دلته ریسپټ کوم دا ریسپټ چې واغ ریسپټ چانه کې کاری مخلص نه کوم په دې بکلی کې انټر بکلی کې ښه ماته وی کاری مخلص تان دلک پنځه لکو زه کوم چې دا پنځه لکو شل زر پی د ماته راوړلې او ما سوکو ریسپټ میته کوم نو دا کوم ریفرنس پاساس باندې ته دالته اټکول غواړي یعنی ایڈجسٹ ریفرنس دا تر جس کې پاساس د کوم ریفرنس بالکل د کوم ریفرنس ماته وستا په دغه په هیستوري کې یو بل پینډینګ دی چې هغه څو دی دغه دی هم دا غواړم ته بالکل دا غواړم کچیر نه غواړي سکی بکلی کې زه دا دا معلومات صحیح دي هغه نور سبیا لاندې راځم چې کله لاندې راغلی ها دا چې ته غواړي نه کی ریسیو کی خو کوم اکاونټ کې دا ډیبټ کول غواړي ډیبټ اکاونټ انتخاب کړه کیش اکاونټ کې ډیبټ کول غواړي کابل بانک کې کم یو کی زه تم چې دا په کیش اکاونټ کې زموږ پیسې صفر وي نو صفر شوی چې 15 لک شل زر پیدا شي نو څه پاتې کیږي بګي 15 لک شل زر به پاتې کیږي بګي بیا لاندې زه راغلم نریشن کې سنلی کوم بیا اسکیپ کوم یس په کلیک کوم یس میچ کلیک کوم زه راځم ګورم دلته راځم اول خپل لایبلټی ګورم چې په خپل ما په کرنټ ریسټ کې اکاونټ ریسیوبل چې هغه زما سنډي ډیبټ رستي څومره دی صفر دی او زما کیش نه هم سوشو 15 لک شل زر پیدا همدارنګه زما هغه خو کلوزینګ سٹاک کې ترشه هغه خلاص شي بده بګنیش سٹاک زما دا خو نو شاندې بګي او دلته کچیر لاش م لایبلټی قرضار یم اوس زه کوم د قرضاری خلاصوم خو سلور کو 50000 روپے قرضار یم خو دې په مقابل کې ما سره 15 لک شل زر روپے کې شنهن کې یو ردا پیسې د کې شنهن اور کوم بنور متبقی را لګم چته کابل بانک ته نو زه کوم به تر اغلم دلته اکاونټینګ وچا باندې کلیک وکړ دلته چې کلیک وکړ زور تم څه کوم کنټر نه پیمنٹ کوم پیمنٹ چاته کې دلته شي څوک ډیبټ کول غواړي زه تم پاور لینک ته کوم پاور لینک ته سلور لک 50000 روپے قرضار کړم سلور لک 50000 روپے ټولي زه پیمنٹ کوم تا کم ریفرنس نمبر اجست کول غواړي وو کم دی وای د په هیستوري کې تا باندې شي یو 3 لک روپے یو دی او تم دام اټکو ور کول غواړم هغه نورسته بیا زر اعظم بیا بل ریفرنس نمبر اجست کوم سوي یو لک 50000 روپے چې دواړه زه شو کیږي نو دوه بل ما باندې پاتې دواړه مې څکړو اجست وکړي هغه نورسته انټر کوم لاندې نو شو ګره دا کوم اکاونټ ته کریډټ کول غواړي کابل بانک کریډټ کې وای تاسو رپې شي نشته تقاضا کوي زه ته چې نه کابل بانک نه کریډټ کوم ګوره سور رنگ کې راغی زه د کیش اکاونټ نه کریډټ کوم چې کیش اکاونټ کله انتخاب کوم وای چې کچې سلور لک 50000 روپے دې اکاونټ کریډټ شي نو اویا زر روپے نور تاسو را اچھا چی پاتې کیږي پکې ډیبټ بیلانس پاتې کیږي نو ځکه موږ سره دې کې وی 15 لک او شل زر روپے وینو 15 لک شل زر روپے نشي سلور لک 50000 روپے لاړ شي اویا زر روپے کیږي نو بیا لاندې راغلم نریشن کې سنلی کوم عدالت یې سې انتخابو ما وو زه راځم دلته اسکیپ کلیکوم راشه اوسو ګور زما بیلانس کې لایبلټی صفر او زه لار شم کې شنه هند اکاونټ زما خپل اکاونټ کې 100 روپے دي 80000 روپے 80000 روپے بیر تاسو سره کوم د کانټرا اوچر پترو باندې ترانسفر کوم چې شکه ترانسفر کې زه راغلم اکاونټ کې اوچر تا د کانټرا مې انتخاب کو زه تم چې غواړم کریډټ کوم کم یو اکاونټ کریډټ کول غواړم کې ش اکاونټ کریډټ کول غواړم دګي څولک 80000 روپے ته دا 80000 روپے ټولې زس کوم دا کریډټ کوم او دا ډیبټ کول غواړي په کوم کابل بانک ته بالکل کابل بانک ته وجه کل دا ته پرې کې ډیبټ کې 25000 روپے پاتې کیږي د سدس 25000 روپے کې او په کیش اکاونټ کې 10000 روپے پاتې کیږي صفر پاتې بیا مې اسکیپ لاندې انټر کلیک کو بیا مې دلته اسکیپ واغسو بیا مې یس کلیک کو یس مې کلیک کو نو سه اعظم اسکیپ کوم اسکیپ کوم لازم بیلنس شیټ بیلنس شیټ کې وګوره زما کرنټ ریسټ کې کیش ان هند صفر او 25000 روپے بانک خبر پوښ دا استاد نن ورځي